د امنیتي ادارو په ګڼ شمیر کې تیره ورځ په زرګونو امریکایي یهودیانو د واشنگتن په نیشنل مال کې د اسرائیل په ملاتړ کې لاریون وکړو، او په 1 اکتوبر د حماس وسلوالو لخوا د تختول شو اسرائیلیانو د خوشي کولو غوښتنه وکړي. څنګه چې تاسو اسرائیل نه د غزا کډوالو د وتلو دپاره لاره اغستې ده، څوک چې د جنګ د یری تختی او اسرائیل خوندي لاره ورکوي، دغه شان زه غواړم هغه 240 تختول شوو اسرائیلیانو ته دې هم خپلو کورونو ته د تللو لاره ورکړی شي. حماس چې څه وکړل هغه هر چا ولیدل، او زه غواړم چې په دغه جنګ کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله راکمه کړی شي. په دغه لاریون کې شاملو خلکو د یهودانو په ضد د کرکې غندنه هم وکړه. ما د یهودانو پر ضد دومره کرکه وړاندې چرته نه ولیدلې. د یهودانو نه نفرت مې لیدلې، خو په دومره لویه کچه نه. په لاریون کې د امریکا نه غوښتنه وشوه چې د اسرائیل ملاتړ د نور زیات کړي. زما په خیال د نورو مالی مرستو اړتیا ده. زما په خیال دا خبره یقیني کول پکار دي چې د منځني ختیځ امن د امریکا لویه ترجیح وي. په دغه مارچ کې د نورو فکرونو وړې ډلې هم شاملې وې چې د منځني ختیځ د روانې کشالې په اړه یې جدا غوښتنې وې. هغوی د پیس بلاک د جنډې لاندې راټول شوي وو چې تابعیا یې د جی سټریټ او این جی او امریکا فار پیس کړې وه. په دوی کې ځینو خلکو په غزا د اسرائیل په پوځي یرغل غوښتنې پورته کړې. I wouldn't consider it a counter demonstration. I would consider it a piece of the larger conflict. زه خپل مارش ته د دغه لاریون پر ضد مارش نه وایم، زه دې ته د امن مارش وایم. مونږ غواړو چې دغه جګړه زر تر زره بنده کړی شي. مونږ د بشري مرستو په خاطر ډزبندي غواړو. مونږ د حماس د کړنو غندنه کوو، خو په دې یقین یو چې د جنگي جرمونو د قابو کولو لپاره نور جنگي جرمونه به د مسلې حل نه وي. نورو د جنگ د ختمون وروسته په حالاتو خپل نظر شریکو. I'm in favor of a two-state. زه د دوه ریاستي حل په حق یم. زما په خیال دغه یو غوره حل دی. موږ د اسرائیل په اړه ډیر فکرمند یو. موږ سره د فلسطین غم هم دی، او موږ غواړو چې دغه دواړه فریقه خلک په امن، خپلواکۍ او ازادۍ سره ژوند وکړي. په دغه مارچ کې په زرګونو د بیلابیلو نظریو خلکو ګډون وکړو. د سخت دریزه یهودیانو د یوې ډلې سره د مارچ په څنډه کې یوه مقابله هم وشوه، خو نور دغه مارچ په امن سره سرته ورسېده. بختور شاه، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن DC.